السلام علیکم ملګرو، زه تاسو ورو تاسو ملګری سعید په دې وخت نوې ویډیو سره تاسو خدمت کې حاضر یم. ملګرو، موږ بلن د فیسبوک باره کې خبر کوو چې فیسبوک کوم نیو اپډیټ راغلی دی. هغه کې د دو ریلز مطلب ټیک ټاک غوندې یو آپشن پسې زیات کړی دی چې هغه تاسو 15 سکند، 30 سکند او 1 منټ پورې تاسو ویډیو هغه کې اپلوډ کوای سو. نو داسې ملګري ډېر وي چې هغه دا صرف فیسبوک پیج لګولی وي، نو هغه وایي چې موږ ټیک ټاک استعمال کوو او فیسبوک هم، نو دې سره سره تاسو فیسبوک هم استعمال وای سو او د ټیک ټاک باندې فن هم ترلاسه کوای سو چې هغه ذریعہ باندې تاسو ټیک ټاک باندې ویډیو مزیدار اپلوډ کوای سو، سیو کوای سو، لایک کمنټ پکې وای سو. نو راځو ویډیو طرف ته. نو که ویډیو مو خوښه شوه نو لایک کړئ، کو چینل باندې نیو راغلی نو چینل ته سره سبسکرایب کړئ او ګرنډیشن باندې ال باندې کلیک واخلئ. موږ راغلو د موبایل سکرین طرف ته. اول اول به تاسو لاړ شئ فیسبوک ته. دا هر موبایل کې هر کس استعمالوي. چې کله فیسبوک باندې تاسو کلیک واخلئ نو باندې سر کنارہ کے درے مطلب ڈاٹس ہوئی پدے بانے میں کلک واخ لو چکل پدے کلک واخ لو مطلب تک دلان دلی کلی بھی ریلز پدے بانے میں کلک واخ لو پدے چھتا سکل کلک واخ لو دغا سے ٹک ٹاک ہوندے ویڈیو گانے بات تا نو دغا وانے تاسو آئے کمونگ ویڈیو اپلوڈ کو نو دغا شانتے تاسو دغا مندے لائک کوائی سو کمنٹ پکا کوائی سو شیئر کوائی سو دیکھیے بتا سو ویڈیو سنگ اپلوڈ کرو لاڈ بس اول اول دیکھبل آئی ڈی فوٹو بانے میں کلک واخ لے نو دال تک ماں دا چلور ویڈیو گانے اپلوڈ کری دی داؤ گورے ڈے مزدار مزدار ویوز پر جی نو منگ بھائی سنگ اپلوڈ کرو بتا کریٹ ریلز بانے میں کلک واخ لو ریچ کلا کلک واخ لو مطلب بلا آپشن تاسو لرا سی نو اول اول چ دے دا آڈیو نشان دے مطلب سانگ وال سر کے دے دے میں تاسو کلک واخلو نو دل تک تاسو نو لا بے شمار آڈیو راشی مطلب بی جی ایم تاسو لو سره لگوای سو دوام نشان چه دی دغه یو دې چې تاسو کلیک واخلو دا ټایمینګ والے مطلب تاسو 15 سکند ویډیو اپلوډ کوو دا وګوره ما په دې کلیک واخلو دا 60 منټ مطلب 1 منټ شو دا مې بیا 15 سکند بیا 30 سکند مطلب درې آپشن تا راځي دا بل درېم چې دی دا د سپیډ والے تاسو سلو موشن دی کې جوړوای سو فاسټ یې جوړوای سو او نارمل کې جوړوای سو دا وګوره دا سپیډ دی پچې وسره ډبل چلرم دی دا د فلټر نشان دی په دې ذریعہ باندې تاسو فلټر اپ لګوای سو خپل ایمیج یا ویډیو باندې نو سپتا سو ویډیو څنګه اپلوډ کوو نو کتا سو نو آی کریټ کوو نو دغه باندې به د کیمرې نشان باندې به کلیک واخلو او کتا سره ګیرلې کې پرته وی نو دا دې باندې به کلیک واخلو نو دلته کې به تاسو لا تا خپل ګیرلې واړه آیټم مطلب واړه ویډیو غن یا فوټوز اوپن سی نو تاسو چې څنګه دا یا باندې کلیک واخلو نو دا به اپلوډ شي هلته کې به تاسو نام ورکوای سو نو که ویډیو خوښه شوه نو یو لایک ضرور راکړئ. شکریہ.